خبر شاملو چې د خیبر پختونخوا حکومت یو شمیر صوبایي وزیران بدلیږي نه نه بدلیږي راتلونکي یوه هفته کې به کابینه کې بدلون وشي نه کابینه کې د بدلون هیڅ امکان نشته دا هغه خبرې دي نن سبا چې خلک یې په صوبه کې تحریک انصاف حکومت په اړه اوري بدلون به وشي او کنه ګورو په دې رپورټ کې که یو خوا څو ورځې وړاندې په وفاقي کابینه کې په لوی کچ بدلونونه رامخته شوي او د مهمو وزارتونو د وزیرانو څوکۍ بدلې کړی شوي نو بل خوا وزیر اعظم عمران خان دا هم ښه په جار ویلي چې داسې نور د بدلونونو امکان هم شته او د وزارت په ځای پاتې کېدل یې د کارکردګۍ سره مشروط کړي له دې وروستو پنجاب کې هم د بدلون ګنګوسې روانې دي او اوس د پښتونخوا حکومت د وزیرانو په اړه هم د بدلونونو خبرې اترې کیږي دوه ورځې وړاندې د پښتونخوا د اطلاعاتو وزیر شوکت یوسفزی ویلي چې یوه هفته کې ځینې وزیران بدلېدای شي په دې باندې تېره ورځ سینیئر وزیر عاطف خان د صوبایي اسمبلۍ اجلاس دوران په خبرو کې په شوکت یوسفزی ټکونه هم کړي که شوکت یوسفزی کابینه کې د بدلون خبرې کوي نو بلخوا وزیر اعلی محمود خان وایي چې فلحال په صوبایي کابینه کې هیڅ قسمه د بدلون یا رد و بدل امکان نشته د وزیر اعلی سیکرټریټ نه جاری شوي بیان کې ویلې شوي چې په کابینه کې د رد و بدل او د وزارتونو واپس اخستو افواګانو کې هیڅ صداقت نشته وزیر اعلی د ټولو وزیرانو کارکردګي هم د تسلی وړ بللې حکومت یو دی جماعت هم یو دی خو د وزیر اعلی او وزیر په بیانونو کې لوی تضاد بریخي بهرحال څوک صحیح او څوک غلط دی دا فیصله به څو ورځو کې وشي ځکه چې د څو وزیرانو په کارکردګۍ وزیر اعظم عمران خان خوشحاله نه ښکاري